په افغانستان کې د خوړو او کرنې د نړیوال سازمان د پروګرامونو مسؤول محترم عزت الله نوري او د نوموړي سازمان د ختیځون مسؤول ښاغلي خوشحال اسپي او ورسره مل پلاوي چې د افغانستان د راتلونکو نسلونو موسسې د ختیځون مسؤول ښاغلي نجیب الله ثاقب یې ملتیا کوله. د هغې پروژې له تطبیق څخه یې لیدنه وکړه چې چارې د نورستان ولایت په کامدیش او برګمټال ولسوالیو کې روانې دي. موږ د اف ای او ډلیګیشن سره یو ځای کامدیش او برګمټال ولسوالۍ ته راغلي یو. دلته د راتلونه هدف هغه اکټیویټیان او انټروینشن چې دلته تطبیق شوي دي د هغې مؤثریت په ټولنه کې وګورو تر کومه حده پورې د خلکو په ژوند کې تاثیرات وارد کړي دي. همچنان د خلکو نظر په دې اړه وګورو او راټول کړو چې خلک د دې انټروینشن نه چې ورته تطبیق شوي دي پروژو راضي دي یا نه دي. همدې خاطر راغلي یو تر څنګ یو اساسي هدف همدا و چې آینده کې دا خلک کومو شیانو ته ضرورت لري کوم مهم اړخونه د زندګۍ دي چې هغه دوی په هغه کې سپورټ او ملاتړ ته ضرورت لري تر څو آینده کې ورته هماغه شیان مد نظر ونیول شي. دوی د یاد سفر پایله مثبته بولي او خوښ دي چې د افغانستان د راتلونکو نسلونو موسسې تخنیکي ټیم په دغه ډول غرنیزو سیمو کې خلکو ته بشري مرستې رسوي. نو انشاءالله موږ همیشه کوشش کړی زموږ ټیم کوشش کړی دا یو مسلکي ټیم دی د اف جی منګه مطابق د هماغه کریټیریا کوم چې د ډونر د خوانه موږ ته پیشنهاد کړي پروژې په هماغه لیول تطبیق کړي دوی عملاً وکتل خلکو ډېر څه زده کړي دي په دې باندې پوهېږي ټیکنیکل ټریننګونه یې اخیستي دي ټول انټروینشن لکه سمر کراپ ویلسی پولټری بی کیپینګ دی دغه ټول شیان دلته آلریډي تطبیق شوي دي. په دې اړه باندې خلک کافي آګاهي لري دوی وکتل دوی تر په ثبوت رسېدلی دا یو مسلکي ټیم دی او دلته تر ټولو ستر لاسته راوړنه لري. د دوی د سفر موخه ایواز دانه چې له تطبیق شویو پروژو څخه لیدنه وکړي. په زمن کې د نوموړو فعالیتونو په اړه د خلکو نظریات او غوښتنې اوریدل او تر څنګ یې د افغانستان د راتلونکو نسلونو موسسې د ختیځون له مسؤلینو سره دوه اړخیزه ناسته چې پکې دواړو لورو د هغو پروژې په تطبیق بحث درلود چې چارې د یاد سازمان لوري په نورستان ولایت کې روانې دي. او خصوصا د غټین کمبینیشن چې ګورم چې په دې ټیم کې میل ډیپارټمنټ نه د سیټ نه لایف سټایل ایریګیشن نه ایون چې جیف نه ایڈمنسٹریشن سٹاف نه لا ټول یو ډیر ښه کمبینیشن دی او زما غوښتنه به هم همدا وه او زما توقع هم همدا وه چې داسې یو ټیم ویزیټ وکړي. نوري صاحب نه ډېره زیاته مننه چې کابل نه راغی څومره چې زه ګورم ریسورسز لحاظ سره موږ دلته یو څه مشکلات لرو. همدارنګه دلته موږ د لیټریسی چې بې سوادي بے حده ډیره ده د لینگویج بیریئر دی. زمونږ یو سټاف ونیسو مثلا تاسو په پارون کې پورې په خپله په پارون کې 15 شپږ جی بی موږ یو فیمیل سټاف ونیسو چې دا فیمیل سټاف لاړه شي هلته ټریننګ ورکړي نو د پارون دغه سایټ هغه یو جبه لري دی خوا بل لري کانتی وا بله جبه لري او په خپله پې نه پوهېږي هغه جبه د یو بل سره دومره فرق کوي لکه پښتو او انګلیسي او خوا په خوا دي. ورته مهال ځایي اوسیدونکي دغه ډول بشري مرستو ته خوښ دي چې له امله یې په افغانستان کې د خوړو او کرنې د نړیوال سازمان استازي او د افغانستان د راتلونکو نسلونو موسسې د ختیځون مسؤلین په ستاینلیکونو ونازول شول. یو دا ده چې دا کنجاړو سره غواګانې بیا چاغېږي بل دا د شیدو کې هم لږ شان دا توپیر راغلی وو اوښانو د شیدو زیات شوی وو. بل دا ده چې دا ګرین هاوس پروګرام د اندازې پورې شروع کړی دا هم یو ښه خبره ده مثبت بدلون طرف ته موږ روان یو انشاءالله. دا کله چې تطبیق شي نو انشاءالله موږ خوشحالي وو دې سره هم څه نه څه موږ معیشت کې فرق راشي او بل شاته مچی یو پروګرام مخکې شروع کړی وو دې نه هم موږ خوشحاله یو انشاءالله. وروسته مرور زمانې سره هغه ساعت کې خو څوک استفاده نه کوي مرور زمانې سره اندازې پورې تجربه هم خلک حاصل کړي بیا غینه وروسته استفاده هم کیږي انشاءالله شاتونه هم ایف جی اے مؤسسه چې د برګمټال ولسوالۍ کې فعالیت پیل کړی دی او په مختلفو بخشونو کې د چرګانو شو نور دغه شیان شو دوی کې ډیر مثبت رول ادا کړی دی او په زیاتره دغه کې هغه خلک چې هغوی نادار دي غربت لري هغو لپاره یو ښه مثبت ګام دی او ښه مثبت تمام شوی دی اقتصادي پلوه. نوموړی پروژه چې د نورستان ولایت په دوا منډول کاندیش او برګمټال ولسوالیو کې تطبیق کیږي چې پکې چرګان د شاتو مچۍ د لوبیا او غنم اصلاح شوي تخمونه باغداري شنې خونې او ورته نورې بشري مرستې شاملې دي.